بابا ته په ډېر خفه وې که نه زما چې کله خبرې نه کولې هر پلار په خپل بچي خفه کېږي چې خبرې نه کوي بابا زما مور څنګه وه ښکلې وه کومه چې ستا مور ما سره ډېره مینه کوله بابا ما سره یې مینه نه کوله څه بچې بابا اوس خو مې پرېږده ایله خو مې خبرې رالې په خپله خو به دې مخکې کړته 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 دا کوله او اوس ما خبرو ته نه پرېږدې نو بیا به زما سر خوري بابا سر د خوراک چیز نه دی چې خلک بې خوري ورګه اوس ته نه چپ کېږي زه به دې چپ کړم دللو خبرې واپس رالې چې خبرې نه وې راغلې نو ښه به وه دا چې خلک نه کوي سادر دلې لکه سا به بند شي کاکا څنګه پلار دی څنګه دی وروڼه دی څنګه دی ګاونډی څنګه دی ټول ښه دي چې کله زما خبرې نه وي نو ما بار وخت یې جینکو سکول مخې ته لیدې ولاړ به وي کاکا دا خوله ولنتله چې څه نور رازونه ونه وایې زه درنه لاړم د الله په امان کاکا ستاسو ټولو رازونه ما سره دي او پلاره ته به مګه بوډایګانو پسې ګرځېدې ښه دا ټول به زه کلي والا ته وایم بدمعشانو خو تاته څه نقصان نه یې در رسولې نجینا نه د هغې د وجو خو زما خبرې واپس راغې خدای پاک دې هغې سره ښه چې زما خبرې واپس راغلې هغه اجرتي و ووایه هغه کم ځای دی ما ته څه پته چې هغې کم ځای دي هغې دهشتګرد و خو ته هم د هغې ملګری وختې پولیس والا ما خو هغه بدمعشان داسې وویل داسې او که تاسې مې ووایلی نو خپله نیا به درته یاده شي چاته وې ما ته پته ده چې تاسو د هغه بدماشان نه رشوت اخېستلې خو په تاسو به داسې کیس وکړم چې څنګه مې په هغه درویش فابډې والی کړی وو چې زما میټر یې وړی وو او بیا وې چې ما نه دی وړی ولې نه دی وړی چې شوړه مې ورکړه نو میټر یې هم راوړو او رشوت یې هم راته واپس کړ خو ته ته دا پته نه وه چې زه څوک یم او په تاسو به داسې کیس کوم چې ټول عمر به یې یاد ساتې عدالت ته به ځم کورټ ته به ځم وقتی کیمرامین پسې به ځم او تاسو باندې به داسې وای تا خو بې هوشه شو ای رونو تاسو ته خو ما وې چې رشوت مالې رشوت چې څوک اړي او څوک ورکوي نو دواړه ډایرکټ دوزخ ته ځي خو زه به الله ته دا سوال کوم چې تاسو جنت ته بوځي خو ایله خو ما خبرې زده کړې ظالمانو خبرې خو وره که نه زه چا ته خبرې وکړم نه مې پلار خبرې اوري نه مې مور خبرې اوري نه مې ګاونډیان خبرې اوري یاره کا وړه ګاونډیانو تاسو ته خبره کوم کل راغلی ځکه
کش کش کیږي زخو نظم زخو یاریږم سنه یاریږي د خپل سردار حج را ټینګ کوم کنه ټول کلی کې مشهور شو متل دې نه اورېدې ته به خلکو یادولې چې جومات کې دې خول کړي دي زه به په نوم ټول مشهور کېږم بابا دغه دیوالنه وطن مې راشي بابا بابا ما شغل مني ولا شبع كم ولي قلت لك بدي خلك خبركم شي مشهور خشي كان اه شبع ما يقول في زي شبع شبع شفت ما زين شفت خلي مني ولا لي جبلي مالك مشهور شم انت شبع بابا خلك رابون كان ناسی کار دی شپا دا زار آمو کار زار زیما پازار کار زبادر تناسی زبیداری با کم مکنان آم ایر کارمو راشی زمان زوی گل نیمو دی دی شابا سی بونگا نور کئی نیام ها سی دی آزد دا سون کئی حجی زمان پار سو کم دی مدا پی کارو کا ریکتری طول خلق باندی نظر ساتا خاص پدر یو بار خیار ساتا حجی ऐसे कहीं खर्च हो राशि जमा दूँ ये गन नहीं मिल रही है बंद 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 شرمول او شرمول ولولو استاد لاسه مونږ یو سترګه پټه نه کړه کله غلی کله ته منډه وې پرویز کلا په شرمول خو تا مونږ او شرمول چې د ټول کلی نه دی پیسې والی او بلکې د مردانی نه دی پوره 1000 روپۍ والی ما ته اوس هم یاد دی ښه مالا خو خوب راځي راځي چې جمعه شرمولو دیو شرمولو دا دین خواه بچه غلا خوی بابا نوری سم نویم مدا چی دی؟ دا بابا تخصر که دانو وای کنم تما سر سم رمینه که دلیلا مجنون سیوا دلیلا مجنون کلو ما ته هم پته نشته چې دا غلو او که لیلا مجنونانو دروغجنه ته خو پخپله هم په مینه نه پوهېږې ما ته خو پخپله د مینې پته نشته خو ستا دپاره زه هر څه کولی شم ته زما مینه کې سپوږمۍ ستوري روړی شي ستا دپاره خو ستوري سپوږمۍ سو چې اسمان هم راکوزولی شم بیا ورشه مال ستوري او سپوږمۍ راوړه دا د علاقونه خو صرف په فلمونو او په ډرامو کې وي مرې چېرته بل شرط راته کېده په مینه کې ته اوبو نه میان راوالم د دوکاندار نه چاکلیټ را پټ کړم او د بختي کاکا نه کیمرا ها چې زه مړه شم ته به زما لپاره مړ شې قسم په خدای چې مړ به شم بیا ټیکتا په دې امتحان کې ته پاشې د ظالم لور یو غاړه خورا کنه شارو خانه څه چل شوې دي لیلا مړ شوې ده شکه مړ لیلا مړ شوې ده سمون د ټولو شکانو سو لیلا لیلا درلم قبرستان ته درلم لیلا په لیلا دې چاته پرې غوړو لیلا
بیا به تو تازه را جگلیم نکن بسا کنم خدا چیم نشوا مورده نشوا خدا پاک تی دست یار چالم مور نکی این کسینگ مال را کرده وا دا خدا دا کپڑی و دا پیزار تو بیده بلی غیری شکنه خدا چی ملتان اشوا بس بکری که بلوا دو کم بلا چی نکی دی اینا مینا دی که خدا چی بلی پاک دیم سسرم در اغزیران تا خوی دیوستان پارا مرکی دیم شم موست بلوا ده که مانی خبر دی شکر دی چی جوانده ظالمی اوز برا پسی زم مر شویم تا بگورا سمرا کل جینه زما دزر ارمانی پا دی کلی که ستا پشن الو جینه نیشتا بس دی نور نمو خخ سیده بس دی نور نمو با پرانی با تا ما پسی تمان چرو باسده مکو گرزو پزونه دیر کم زوری تا با خورتا نرازی لکل خر گلتا با دی واخم الیک سیب نفتالیم سر وعده کولی رو تیاریم مول باشی ما دا پدرا خدا ما مور بیمار دا داگه دا پر پندوز دور پود ضرورت دی ٹیک دا زبا پیسی در کم خدا دا ما لوٹ سر وعدو نا زبا چاچوان نشم آغشنی استاد همو علاج دا پارا بکنی دا تسو ہے بچه خدا پاک پا دا دی دا پارا بل خالق در کی تم را در خرشال لے دا خپل زی وعدو دی سر چرتا ملک سیب دی او چرتا مونگا تا دم را خیال سر دکل نشو ملک سیبو دی دروغ وی ما تا دیس اتراز نشو ٹھیک تا زتال سر وادا کن چیزا ما دا زوی وادا با ستالو سر کی نو بیا خو ٹھیک تا سبا دا وادا تیاره او کن خو سبا با ویدن کی گی او اخت پس با وادا نو بیا گو رئی ستا زوی وردی او دا وادا تیاره کوی دیر خدا ملک سیب السلام علیکم وعلیکم السلام للو تو ولی خپل ځان زما د پاره مړ کې خو زما پلار ستا پلار سره جبه کړی ده خلک وای چې د مور د خپو د لاندې جنت دی خو نه زما د بابا د خپو د لاندې جنت دی زما بابا هم ټول عمر پیرانو سره ناسته کړې ده نور خبرې پرېږده د کلي خلک ناست دي نن زما ستا کویدن ده صحیح ده راځه شابای کنا نا وقتم کو مولام را وسته دی کنا تا دا دی قبول دی آو دی زما دیر وقت دی ما تا ستنوی چی دی بمری خلکو رفتیاوی چی دی دلور سر سو بواده که اغا بمری نا زما دوی نشی مر کیده ورشا کبر ولا تیار کا للو مم ماشی پاسا بچه دا خبری رشتیا کا چه تو نشی مر کیده تو نشی مر کیده بابا زخو من نیم ما بانده ملک سیب دو خو لگی دا اوزا بیوش شم پاسا بچه نن دا گڑا و رز دا بابا مبارک شاه شابو کنا کنا نمیسته انتظار کو پس کلی کرانا طول خلق و تخیغل ما تنن پتا ولا گیرا تو ما سر سمر مینه کی زما د زر سالی دګرا جو تر شکان خو تو ما سر سمر مینه کی دلیلا او تو ما سر الجانك تبدل في سيوا او بلكم ده تبي غربي ولا توي خبري كامي واحد زاغ جنيم تتانا نا تختم اي هاي بي وفا بي رحمي تم زما ده خبر نو سودي يواز په دې دنیا کې مو يواز په پاتې شم يواز نه سنتا سره يم بشاوي
ترجمة نانسي قنقر.